نو موږ هغه شانتې لا په دې تھریټ خواته ناست یو پوه شوې. موږ ګپ ولګوو په انسایډر تھریټ باندې، د هغې نه بعد موږ ګپ ولګوو په اټیکر ټری باندې. موږ به کې دلته د ګرې هیکر استعمال کوو، ګرې هیډ چې ورته کوم وایي. اوس زموږ ارګنایزیشن شو پوه شوې. دا ریډ چې کوم دی نو دا تھریټس دي او دا زموږ سره ارګنایزیشن دی پوه شوې. نو ارګنایزیشن اوس دې له ډیفینس پکار دی، دې له یو کانسپچوال ډیفینس پکار دی او دې له یو داسې یو قسم یو ماډل پکار دی چې په هغې ماډل په تھرو باندې دا ډیفینس راخکي او دغه اټیکر چې کوم دي دی بچ کی دی د دې نه ځان بچ کی. نو د دې لپاره که اوس تاسو خیال کړو په اوله کې موږ ګپ شپ لګولی او په دې وایټ هیډ هیکر باندې یا پن ټیسټر باندې چې دی نو دی خو باقاعده دی خپل پروسس فالو کوي. په دې باندې به نور ګپ لګوو موږ وروسته په ډومینس کې، خو موږ سرسري په هغې پریویسلی ویډیو کې ما ګپ لګولی دی نو هغه وګورئ. اوس زمونږ نن چې کوم فوکس دی هغه دی په سیکیورټي تھریټ ماډل میتودولوژي باندې. دا څه شی دی ګوره زمونږ سره چې دی ډېر شی قسم ماډلونه دي، خو ما به کې یو څو صرف راغستې دي. کېدای شي تاسو CSP ایګزام یا CISA ایګزام یا داسې بل CISM ایګزام ورکوئ چې په هغې کې تاسو ته داسې یو تپوس وکړي چې هغه تاسو ته وایي چې کوم ماډل چې دی یا داسې ریلیټډ ماډل تپوس وکړي تاسو نه، تاسو ته پته ولګي چې هلکه دا څه وایي دی. نو ګوره پاستا دې ته ویلی کېږي پوه شوې. تھریټ ماډلینګ دا چې دی د اټیکر فوکس دی، د اټیکر باندې فوکس کوي. د دې پی مطلب دی پروسس او د اے مطلب دی اٹیک او د ایس مطلب دی سیمولیشن او د ټی مطلب دی تھریټ او اے مطلب دی انالایسس. نو انالایسس چې ورته وایي پوه شوې. نو زموږ سره په دې کې ښه باقاعده په دې کانسپچوال ماډل کې زموږ سره چې دی نو پروسس دی. ګورئ تاسو دې ته لاندې اوس زموږ سره ښه باقاعده د یو شي ډیفاین ابجیکټیو دی. موږ به یې ګورو چې یاره دا کوم ځای نه راځي، څوک یې کوي، د هغو څه سکوپ دی، د هغو داسې څه داسې یو موټیویشن دی چې زموږ د ارګنایزیشن ته اکسس کوي یا غواړي یا زموږ د ارګنایزیشن ته نقصان ورسوي. زموږ سره داسې څه دي چې هغه موږ پټ کړو چې زموږ ته نقصان راونه رسي، یا داسې انسایډر اناتورایز کس چې دی یا انسایډر مطلب چې دی هغه راغی ډسکنډل امپلوي چې کوم شو، او یا ان اتورایز او ایکسټرنل کس چې کوم دی هغه راشي او موږ ته نقصان ورسوي. د هغې لپاره به ښه باقاعده موږ دا پروسس فالو کوو، د هغې تھریټ انالیسس به موږ بیا کوو. بیا به موږ دننه ګورو vulnerability ډیټیکشن به ګورو چې یار vulnerability شته زموږ په ارګنایزیشن کې که نه چې د اټیکر به په کوم طریقو باندې راتلی شي. د اټیکر لپاره بیا موږ ګورو چې یاره دا اټیکر چې کوم دی ښه باقاعده دی خو ګور دی سوشل انجینیرینګ ډېر زیات کوي که نه، انامریشن چې ورته کوم وایي دی ګوري. انامریشن خو خیره جدا دی، دا خو ډپلویمنټ دی. د ریکانسنس چې ورته کوم وایي دی خو باقاعده بهر ګوري، دی څومره ډاکومنټ زموږ کېږي راغونډوي انلاین. نن سبا خو ګوره هر یو کس په لینکډین باندې ورکړی دی چې یاره که زه په دې پلانکۍ کمپنۍ کې کار کوم او زما دا ټایټل دی، یا داسې نور بلاګونه ما راښکړي دي په هغې کې د خپلې کمپنۍ انفارمیشن چې هغه شیر شوي، یا داسې نور داسې کار یې کړی دا اټیکر چې دا ټول ښه باقاعده راغونډوي او د هغې په تھرو باندې یو اټیک چې دی هغه د ارګنایزیشن ته برابروي. نو دغه شانتې زموږ لپاره په هغې کې ډیفینس سیسټم دی او دا تھریټ ماډل چې کوم دی دا موږ ګورو دی ته چې د اټیکر ته به ګوره د اټیکر د پرسپیکټیو نه ګورې، ته به د اټیکر د تھرو نه ګورې، ته به ګورې چې یار د اټیکر کوم سوچ کوي، چې تا ته پته نه چې غلا څنګه غلا کوي. نو ته به خاورې غل بچ کې پوه شوې. نو ته به ښه باقاعده مخکې ډاکو ټایپ سوچ کې، غل ټایپ سوچ کې، بیا به وروسته د پولیس ټایپ سوچ کې چې ته د ډاکو او د غل په تھرو او د غلا باندې ته نه پوهېږې نو ته ګورې پروټیکشن نه شي کولی پوه شوې. you gotta hack it to make it secure پوه شوې. نه دا وایي دغه شانتې زموږ سره ښه باقاعده دا یو ماډل چې کوم دی زه به د یوټیوب کې د دې دا لینک ورکړم لاندې تاسې وګورئ. دا یو لاندې غټ ډاکومنټس دی او دا ډاکومنټس ریډ کوي کولی شئ. ډېر ښکلی یو سټپ بای سټپ پروسس یې په دې باندې ورکړی دی. اوس زموږ سره د هغې نه بعد بل راځي هغه د ډیولپر فوکس پوه شوې. ډیولپر چې کوم دی هغې ته ویلی کېږي سټراید تھریټ ماډلینګ. په دې کې زموږ سره چې سټراید دی ایس چې دی سپوپینګ دی که نه، ټیمپرینګ دی، ریپیوډیشن دی، انفارمیشن دی، میسج ډسکلوزر، ډینایل اف سروس اینډ ایویلویشن. تاسو بس وایي چې یاره دی خو بس په انګلیش ریډ کوي دلته، غم مه کوئ. وروسته بیا انشاءالله سافټویر HDLC ته چې موږ لاړ شو په هغې کې بیا ګپ شپ په دې باندې لګو.
دا ستاسو لپاره یو قسم اوورویو دی دلته تاسو ته ښوولی کېږي چې یاره دا څه شی. زموږ سره دلته دا مې راغستی د دې لینک نه ګوره تاسو وګورئ له پاسه که نه چې کومې تھریټس دي زموږ سره. سپوپینګ دی نه دا کومه پراپرټي وایلیټ کوي، مطلب دا دی چې دا داسې کوم یو شي د نقصان شي دا خو باقاعده اتنټیکیشن چې دی هغه بایپاس کوي. هغه داسې چې یو ستا ایمیل نو هغه پاسورډ بایپاس کړي او ستا ایمیل ته اکسس وشي. زموږ سره ټیمپرینګ دی. ټیمپرینګ څه ته وایي؟ هغه داسې یو شی دی چې هغه انټیګریټي لوز کوي، مطلب دا دی چې ستاسو سره د اوبو بوتل دی هغه بند دی که نه، کولاو شی د کمپنۍ نه دی او په منځ کې یو کس راشي او هغه ترې پستنه باندې اوبه وباسي یا پستنه ورته اوبه دننه کړي او ډکې کړي او بیا یې بند کړي. نو دغه شانتې دې ته ویلی کېږي ټیمپرینګ، مطلب یو میسج چې دی هغه ماډیفای کړي ډیټا کې یا دا کوډونه چې کوم دي یا کوډونه ولا بدل کړي. دا خو دا یو سټرایډ چې کوم دی دا د ډیولپر پرسپیکټیو نه دی. مطلب دا دی چې کله هم دې سافټویر راغی دوی به ښه باقاعده ګوري چې د دې د اتنټیکیشن کوم میکانیزم چې کوم دی هغه سپوپینګ ونه شي او د هغې لپاره داسې څه پکار دي چې هغه موږ مطلب دا دی چې استعمال کو او بیا د هغې لپاره د کوم میسج چې به د اپلیکیشن په تھرو باندې ډیټا بیس ته ځي یا بهر ته ځي هغه انټیګریټي موږ څنګه کنټرول کو. بیا ریپیډیشن شو نان ریپیډیشن شو، مطلب دا دی چې یو میسج څوک یو چا ته ولیږي او دی مونږ کریږي نو مونږ کریدی نه شي، د هغه څه دومره ایویډنس چې هغه مونږ کریدی نه شي. نو دغه شانتې دا ټول یو دا تھریټس چې کوم دي تھریټس یې دي دا پراپرټیز دي پوه شوې. دا سټرایډ چې دی دا څوک استعمالوي؟ سټرایډ موسټلی دی د ډیولپر لپاره. کله چې هم ډیولپر یو سافټویر ډیولپ کوي هغو ته دا پکار دی چې دا سټرایډ تھریټ ماډلینګ یو کانسپټ دی دا استعمال کړي، په دې باندې ځان پوهه کړي او ویې ګوري چې یاره زه خو دا زما په سافټویر کې به دا پلانکې سټپس چې دا دې خو سره نه شم یعنې لکه زما دا دا اپلیکیشن زوره غوما چې میک شور چې باغې کې چې دنه انفارمیشن دی ډیټا بیس دی نو باغې کې د کانفیډنشیالیټي ډېر ضرورت دی او میک شور چې هغه اویلیبل او میک شور چې هغې د صرف اتورایز کسان اکسس وکړي، نان اتورایز ورته ونه کړي که نه. اوس یو کس سره چابي هغه ورته لاړ شي، بغیر چابۍ نه کس دننه لاړ نه شي. نو دې ډیولپر له دا سوچ ته مخکې پکار دی. دې ته ویلی کېږي پہچان که نه. کله چې هم ډیولپر یې هغو میجارټي ریالټي چې دا نو هغه په ارګنایزیشن کې موږ په ډیولپر باندې دومره زور راولو او موږ مطلب تنګوي او موږ ورته وایو هلکه دا کار به څنګه کېږي، زما دا پراجیکټ زر ته زره چې ډن شوی. نو دا ټول غلطه خبره یي ځکه چې هغه په تادۍ باندې یو کار وکړي نو په هغې کې ډېر شی سوري مطلب دره هولز یې پکې پوه شوې. نو هغه پیجز بیا موږ په هغې باندې وروسته کوو نو هغې ته ویلی کېږي ایر آن سیکیورټي. ایر آن سیکیورټي چې دا ښه شی دی خو ښه شی نه هغه واپس له پاسې پې ټاکرې غونډه کې لګېدلي که نه، یو خو مزه هم نه کوي او بلکې ایلسې چلو شو جو هغه ټاکرې چې هغه دې بیا واپس ختلی. نو هغه ډېر شی vulnerability پیدا کولی شي. نو د CISP او د فیوچر جنریشن چې کوم دی په هغه سیکیورټي کې د CISP او په فیوچر کې موږ چې څوک یو موږ له دا پکار ده سیکیورټي انجینیر لا سیکیورټي منیجر لا چې ښه باقاعده زمونږ د سیکیورټي کانسپټ چې دا د بیګیننګ نه وي د مخکې نه. کله چې موږ سافټویر ډیزاین کوو د هغې وخت نه موږ د سیکیورټي سوچ وکړو په منځ کې بیا سیکیورټي نشو ایډ کولی شو خامخا، خو کله که ته مخکې نه چې سوچ وکړو نو وروسته بیا به موږ ته څه تکلیف نه وي او زمونږ کوم سافټویر چې دی هغه به سیکیورټي. فار ایگزامپل اوس تاسو یو دیوال رغوئ، هغه دیوال چې دی هغه د خښتو دی. اوس تاسو کوشش دا وکړئ چې په دې کې صحیح سیمټ استعمال کړئ. که تاسو دا سیمټ 2 نمبر استعمال کړي وو نو سبا ورځې که باران ډېر کېږي په مخه نو هغه سیمټ چې دي هغه به تیولي کېږي، ختمیږي به، غورځېږي به، د باران سره به ځي. نو تاسو بیا د هغې باندې د پاسې یو پلستر ور واچوئ، کور غونډه کړي که نه، هغه چې هغه سیمټ کور غونډه کړي پوه کړي او یا داسې بل څه ټاکرې ماکرې پوه کړي. نو هغه کور چې دی هغه هم دننه خو هغه رټني نو هغه ورو بیا هم خراب نو د هغې نه ښه داسې چې دا سیمټ صحیح استعمال کړي. په دې ویسټ کې دلته په US کې اکثر دا بریجونه یې خیال کړی نو په دې ټي وي کې تاسو کتلی شئ که تاسو دلته نه یو که تاسو دلته یې نو ډېر زیات 1 سل کاله به یې شي چې برج به ولاړ وي او هم داسې برج چې په خدای که په پاکستان کې هغه نوی برج هم ته د هغې نه رارسي. د دې هغه 100 کاله برج شي که نه د کلي هغه
2021 ابل چې هغه ته زوړ ښکاري. نو ولې خو هغه داسې کار کړی یو خو ایماندارۍ غوندې کار کوي. دی وایي چې یاره دا سیمټ په داسې طریقه باندې استعمال کړو چې دا د لانګ ټرم لپاره وشي. نو دغه شانتې د دې سټراید د ماډل مطلب هم دا دی چې تاسو د سیمټ د مخکې نه صحیح استعمال کوئ چې بنیاد یې صحیح و، نو وروسته که تاسو بیا له پاسه څومره بلډینګونه راغوئ او برابري نو دغه وروسته که تاسو بیا بنیادونه له پلانوئ خو چې بنیاد صحیح نه راښکړی نه بیا خرابوي. اوس د هغې نه بعد زموږ سره بیا راځي ډریډ چې کوم دی د ډي د ډیمیج دی آر د reproducibility ده او exploitability ده affected user دی او discoverability ده. نو دا زموږ سره په risk assessment model کې راځي. یو اټیک چې دی هغه دا اټیک په څومره خرابي مطلب دا دی نقصان هم اوس دا ماډل چې کوم دی دا داسې یو ځان نه کوېسچن کوي چې یاره دا اټیک په څومره خراب وي او که وشو او دا څومره اسان دی چې په موږ باندې کېږي، دا د کومو تورو باندې کېږي، دا داسې څه لارې دا استعمالوي چې په هغې لارو باندې دا اټیک وشي. د دې به په څو نمونه خلکو باندې به دا امپیکټ کوي، خلک به خرابوي یا یوزر چې کوم دی امپلویز چې کوم دی او څومره آسان دی how easy is it to discover the threat. پوه شوې کله که دا څومره آسان دی چې یا vulnerability یا threat چې دی په کمپنۍ کې هغه ډسکور کړي. دغه شان دی یو ریسک ماډل دی. که تاسو خیال وکړو موږ په پریویسلی ویډیو کې موږ په ریسک فریم ورکس باندې ډېر زیات بحث کړی دی. په هغې کې موږ کوالټیټیو کوانټیټیټیو ریسک انالیسیس ریسک رجسټرز یو نیم اټ موږ ډېر شی بحث وکړو پریویسلی. دا د هغې سره ریلیټډ راځي. دا د هغې سره ریلیټډ به دی راځي دې ته باقاعده دا سټیپونه چې فالو کړي نو کومه ویکنیس چې هغه مطلب هغې کې کم زموږ چې څه ته وایي یاره کم زموږ چې ویکنیس په کمپنۍ کې هغه بار ته راوځي. اوس فار ایگزامپل دا یو قسم زموږ سره درې کم ماډل چې دي دا ډېر شی دی. ګورئ هر یو کمپنۍ موسلی خپل ځان نن سبا راغی او خو داسې ما یو درې راغستې دي هسې چې موږ یې دغه کړو ګپ شپ پې ولګو. نو زموږ سره ګوره په ارګنایزیشن کې فار ایگزامپل دی سپلای چینج دا دی چې تاسو ارګنایزیشن دی هغه لیپټاپ یې راغی پوه شوې او دا لیپټاپ یې وړي چاله او موږ چې دا لیپټاپ راغو نو دې له دا چیپونه د کمې کمپنۍ نه راځي او د دې بیټري چې د کم کمپنۍ نه راځي یا زموږ د کمپنۍ هر سره راغی او که صرف ایزمبل کوي نو یا که لکه مطلب هر سره غونډۍ او یو لیپټاپ ته راغی او یا که نه دا هر شی ټوټې موټې هم راغی نه. ګوره کمپنیانې موسلی دا نه کوي. اوس کیبورډ چې دی هغه د جدا کمپنۍ نه راځي، سکرین د جدا کمپنۍ نه راځي او انټل چپ چې دی هغه د انټل کمپنۍ نه راځي. نو دا اوس ښه باقاعده ګورې به چې د سپلای چینج به ګورې چې یاره دا د کوم کمپنۍ نه چې راځي د دې په منځ کې خو سره رکاوټ نه دی شی یا په دې کې خو څه ویکنیس نشته د دې څه تھریټس دي پوه شوې. نو دا مخکې د هغې سپلای چینج هغه هر یو ځای کې به د هغو ښه باقاعده دا ریسک اسسمنټ دي ډیولپر فوکس دا کوم سټرایډ چې دی پاسټا چې دی ډریډ چې دی دا به ټول فالو کول پکار وي. به هر یو پروسس هر یو کمپنۍ به دا کوي چې ځکه چې د هر یو کس جدا جدا دشمنانی او د هغې دشمنانو په ترو باندې د هغو جدا جدا ډیفنس او د هغې جدا جدا ډیفنس په ترو باندې ستاسو دا کومه کمپنۍ چې ده دا به بچ شي. نو ګوره دا زموږ سره اوس ډیفنس راغی پوه شوې. په ډیفنس کې زموږ سره چې ماډل کم دی زموږ سره ګوره دلته افینس دی افینس کې کم ماډلز دي استعمالوي او زموږ سره بیا ډیفنس دی. په ډیفنس کې بیا موږ له کم ماډل پکار دي چې د افینس په ترو باندې استعمال کو او خپل ځان چې دی هغه ډیفنس کو او نو چې کم کله هم تاسو دا استعمال کو دا راوړ نو بیا چې هم تاسو کله ډیټا د دې یو ځای نه د یوې کمپنۍ نه د دې آی ټي انفراسټرکچر نه دا موو کېږي دې خوا دې کمپنۍ ته نو مطلب دا دی چې ستاسو په منځ کې کم رکاوټ چې دی هغه به ونه شي او ستاسو د کمپنۍ چې دی خیال به وساتلی شي یا ستاسو د کمپنۍ کې داسې ویکنیس وي هغه به بچ شي. نو دغه شانتې دا ماډل موږ له پکار دی چې دا موږ استعمال کو او په دې کې نور هم ماډل دي. تاسو ایز ا سیکیورټي انجینیر یا ایز ا سیکیورټي مینیجر یا آی ټي مینیجر یا آی ټي انجینیر یا whatever خو چې په کمپنۍ کې د آی ټي سره ریلیټډ وي ستاسو لپاره ښه باقاعده دا ضروري ده چې تاسو د سیکیورټي تھریټ ماډل او میتودولوژي په دې باندې ځان پوهه کوئ او وی ګورئ او کم آپشنز اویلیبل دي هغه وګورئ آنلاین. ځکه چې تاسو که بیا سبا ورځې په یو کمپنۍ کې کار کوئ او تاسو ته پته نه وه د دې شیزونو نو دا بیا ډېر زیات یو امبیرسمنټ وي او هغه به تاسو له پیسې درکوي او تاسو له یو کار نه درځي نو کېدی شي چې کیک آوټ یو کې پوه شوې.
اوس زمونږ سره دا چې دی د یوټیوب چینل نه که تاسو دا کوم ما چې تاسو د ماډل یې وښوې د دې به زه لینک ورکوم او په دې د دې ویډیو نه لاندې په یوټیوب باندې نو که تاسو ته پته نه چې کوم ځای کې دی تاسو اکسس کولی شئ او د دې په ترو باندې ښه باقاعده تاسو ته به دغه لینکونه میلاو شي. زه بیا کوشش هم کوم په ویب سایټ باندې چې وګورم که زما زه یو طریقه کار یو پیج راغوم په هغه پیج به داسې وي چې هغې کې به تاسو له زه یو قسم یو اکسرسایز لپاره به ویب سایټ یا ټولز هغه زه تاسو ښیم په هغې کې انشاءالله نو هغه به هم رغېږي خو ټایم ډېر لږ دی او هر څه دومره سیوا دي. زه کوشش مخکې دا کوم چې زما نه څومره کېږي دا کانسپټ یې موږ کلیر کړو بیا وروسته فیوچر کې ځکه چې ډېر شی ملګري داسې دي چې هغه وایي لیب به کله شروع کوې نو موږ نه مخکې کانسپټ نه کلیر کړی دې نه موږ نه یو وتي نو لیبونو ډېر نه کېږي ځکه چې لیب ته خو دا داسې نه چې بس تاسو ډایرکټ لیب ته کښېنئ او یو شی ډایرکټ په هیک کېږي داسې کېدی نو د غټ هیکر یا چاینیز یا رشین دی به ټوله دنیا به ورځ ته ورځ هیک کړي او کار به اسانه دا داسې نه دا ښه باقاعده دې سره د دې لپاره پروسس دی دا پروسس به فالو کوې د سوشل انجینیرینګ به کوې ډېر پروسس دی دا ډېر لستړی کار یې پوه شوې او داسې هم نه چې بس ته ډایرکټ کښېنې او دا هغې کس کولی شي د چا ډېر موټیویشن یې ضرورت وي چې چا موټیویشن او ضرورت یې نه و هغه زه آی بیټ یو مین په لکه زه سره 100% شرط لګومه چې چا فوکس نه ونو اچ یو درې سټیپه والې هغه یې مړه داسې دی وایي دا څه شی دی سړی زه نه کومه هغه ګیو اپ وکړي هغه کس چې هغه مخې ته بیا نشي تللی